افغانستان د یو ان په سروې کې په دنیا کې بدترین ځای اچوي دی یو ماشوم لپاره چې پکې پیدا شي. ځکه نن د افغانستان حالات داسې دی لکه څنګه تا یو توره کوټه کې یو انسان بند کړي او تا ته وایي توره پیشو پکې ونیسه. په کوټه کې نه دیوال ښکاري نه پیشو ښکاري او منډې وهي او په هر ځای کې سر لګېږي، نه پوهېږي چې آخر څه وکړي. نو همدې دپاره انشاءالله ما یو څو نصیحتونه خپل ورونو خویندو ته راټول کړي دي چې دا به موږ ته عقلاً د یو شخص په ډول باندې یو حل لاره موږ ته راوړي. ورونو خویندو، زه دا بار بار وایم، افغانستان په دې نه جوړېږي چې موږ وایو چې افغانستان باید جوړ شي. افغانستان په دې نه جوړېږي چې موږ یو بل پسې بد وایو، رد وایو، یو بل ته لاس ورنکو او د چا په غلطیانو باندې صرف نظر ونکو او رحمت شفقت ښکاره نکو. افغانستان په دې جوړېږي چې موږ اتفاق وسو. ان شاء الله دبا نبزم مکمل بلا ویډیو جوړو ما، خو لیکن دا پنځه نصیحتونه زه ځوانانو ته څه شی وایم، خصوصا هغه ځوانان چې حق حیران دي په همدې حالت کې څه وکړي او هیڅ هم یې لاس کې نشته دی بیچاره ګانو چې څه شی وکړي، هیڅ هم لاس کې نشته دی. اول ورونو خویندو دا دی چې اتق الله، الله نه ویریږئ. د افغانستان چې نن دا حالت دی، علت دا دی چې موږ هر یو انسان په خپل مقام کې د الله نه یریږو. صحیح دی موږ ډیر ښه یو چې هر چا سره کینو، هغه وایي زه ښه انسان یم، نور پکې بد دي، خو په خپله په دونه بدبختیانو باندې اخته یو، په دونه ګناهونو باندې اخته یو، په دونه بد کارونو باندې اخته یو چې موږ ته د بل چا ګناهونه بیخي عادي ښکاري. الله نه ویریږئ، او دا د شرم خبره نه ده، بلکې دا د یو رحمت خبره ده چې تم دا اوس هم ژوندی یې او الله نه یرو کې الله برته حل درکړي. ځوانان ته زما اول نصیحت دا دی چې الله نه ویریږئ. د نه معنا زما څه ده؟ الله نه ویریږئ، خپل شهوات کنټرول کوي، الله نه ویریږئ خپل ژبه کنټرول کوي، الله نه ویریږئ خپل سترګې کنټرول کوي، الله نه ویریږئ او څه چې په لاس کېږي هغه کنټرول کوي، هغه څه شی وکوئ فقط چې د الله او د هغه رسول ورته اجازه ورکوي. دویم نصیحت چې زه ځوانانو ته ورکوم هغه دا دی چې ورونو خویندو، سل فیصده دا چک کوي چې ستاسو رزق حلال وي. خپل ورونو خویندو ته، ښځو بچیانو ته چې کوم ډوډۍ کور ته وړئ، دا سوال لاندې راولئ چې دا زموږ رزق حلال دی او که نه دی. د دې معنا څه ده چې ته موز کوې، ته عبادات کوې، تا الله ته دعا کوې، افغانستان ته خیر غواړي، چې کله ستا په ګیډه کې حرام رزق دی، د دې معنا څه ده؟ هغه دعا خو ستا نه قبلېږي، ځکه حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څنګه به د هغه کس دعا قبول شي، او په سر باندې چې کله یو کس په دښته کې یو خورې په سر بادې او دعاګانې کوي چې کله ګیډه په حرامو باندې ډکه ده. یا ورور یا خورې، ستا به څنګه دعا قبول شي افغانستان دپاره، ستا خپل حالت دپاره چې کله ته په دې خبر نه ستا رزق حلال دی او که حرام دی. نو انشاءالله چې کله ته پوه شي زما رزق حلال دی، ستا به ژوند کې خوشحالیانی او خوشحالیانی وي او بدبختي نه به ډیر زیات لرې وي. دریم نصیحت چې زه ځوانانو ته کوم ورونو خویندو، چې خپل علم کې زیاتوالی راولئ. الله سبحانه وتعالى چې اولین آیات د قرآن نازل کو، هغه اقرا باسم ربک الذی خلق، موږ څه شی وایو؟ هغه وایي چې اقرا، موږ وایو لا اقرا، موږ نه لولو. نه پوهېږم چې ولې موږ ډېر د کتاب او د علم نه لرې یو. چې کله تاسو د علم نه لرې یاستئ، د دې معنا دا ده چې تاسو په هیڅ هم نه پوهېږئ، سترګې مو پټې دي، هیڅ باندې هم نه شي لیدلی. نو انشاءالله که چېرته زموږ ورونو خویندو په افغانستان کې کافي علم پیدا کړي، که هغه اسلامي علم دی، که هغه دنیایي علم دی، که هغه ساینس دی، که ټکنالوژي ده، قرآن دی او که حدیث دی، انشاءالله دا ډیر زیات مهم دی چې تاسو علم پیدا کړئ ترڅو پرې خپل مل دفاع وکوئ. په سوره اخلاص او سوره ناس باندې یو مل نه جوړیږي په چف چف باندې، او نه یو ملک آزادیږي. دلته ډیر څه پکار دي، فقط دا نه دی چې تاسو څلور چار قل دي زدي ته هماغه بار بار مانځه کې وای او ولې مشکل نه حلیږي. ورونو خویندو خپل علم زیات کړئ. دا د اکثر خلکو وینا ده چې په قانون نه پوهېدل بهانه نه ده. زه دا وایم چې په اسلامي احکاماتو باندې نه پوهېدل، په حرام او حلال باندې نه پوهېدل یو بهانه ده. په حیث مسلمان ته باید خپل ځان ته وخت ورکړي چې څنګه زه علم پیدا کړم. ګورو نو ما تاسو مخکې وویلي دا خبرې کېدي چې تا ته معلوم شي چې دا څنګه افغانستان جوړي. ګوري، افغانستان په یو ستراتیجي پلان باندې جوړېدلی شي، په یو سیستم باندې جوړېدلی شي، نه په جذباتو باندې. او انشاءالله دا کوم پنځه مشروطونه تاسو درکومه چې دا تعقیب کې په اول په خپل ځان کې بدلون وګوري، بیا په خپل فامیل کې بدلون وګوري، او همداسې بدلون په جامعه کې خپور شي. څلورم، هیڅکله هم افراطي مولایانو ته غوږ مه نیسئ. متاسفانه کېدی چې دا خلکو ته بد ښکارم شي چې څنګه دا خبره کوي. زموږ دا ملک چې برباد شوی دی،
د بازي بي علمه افراطي مولان نه برواد شوی دی. زه کولی شم من سبا پورې خبر وکم، لیکن ضرورت نشته دی، موږ ټول پوهیږو. هغه مولان هم خراب شوی دی کوم چې په ټای کې کوشش کوي خلکو ته بدبختي وړاندې کړي. مه افراطیت پسې ځئ او مه سیکولرزم پسې ځئ. هغه اسلام تعقیب کوي کوم چې د الله او د هغه رسول ته موږ ته ښودلی دی. هغه اسلام کې بدبختي نشته دی. په هغه اسلام کې د ماشوم وژنه نشته دی. د یو مظلوم باندې بم ایښودل نشته دی. یو مسلمان چې یو ګناه وکړي د هغه جواب صرف په قتل نشته دی. هغه دپاره سیستم جوړ شوی دی. کوشش وکوئ چې علمات وګورئ چې دا عالم سیکولر دی او یا دا عالم افراطي دی. که چیرته هغه افراطي عالم و ځان ته لرې وساتئ. زه دوی د خوارجو د یو ډله ده چې په اوسه پورې وجود لري متاسفانه، او هغه عالم چې د عالم په جامه کې سیکولرزم او ډیموکراسي ته کار کوي هغه هم دومره مضر دی څومره چې افراطي ملا مضر دی. دوی دوان له ځان ساتئ. کوشش وکوئ چې هغه عالمان چې تاسو پرې قانع سئ، ماشاءالله چې دوی د قرآن او د حدیث په مطابق تاسو ته خبرې کوي، نه د خپل د ګیډې نه او نه د فلان او بستان نه، هغوی تعقیب کوي، هغوی نه مشوره واخلئ، هغوی نه نصیحتونه ته لاړ شئ، او هغوی همیشه هغوی نه زده کړه وکړئ، انشاءالله کامیاب بستئ. پنځم نصیحت چې زما کوم ځوانان ته ورونو خویندو، امید د لاسه مه ورکوئ. دا اولین ځل نه دی چې په تاریخ کې په یو ملک کې په یو جامعه کې دومره بدبختیان روان دي چې په سهار او ماښام مازیګر هر حق یو سړی مړ کیږي. مړ شوی کس نه پوهیږي چې زه ولې وژل شوی ما، او څوک چې وژني هغه نه پوهیږي چې دا ما ولې وژنلی دی. نو دا موږ ته په حدیثو کې مخکې هم راغلي چې دا به داسې مسلې به راځي. امید الله سمه ورکوئ. دنه موږ مسلمانان او همداسې نور انسانان په تورترین تاریخونو کې ژوند کړی دی. په اسلام کې ناامیدي ګناه کبیره. انشاءالله ته چې دغه څلور مخکې مشکلات حل کړې، نو پنځم به تاته الله سبحانه وتعالی همیشه دپاره حل لاره ته درکړي. ځکه هغه امن او سوکالي الله سبحانه وتعالی موږ ته راکوي، موږ په خپله لاسه نه شوړلی، او هغه په څه راکوي چې کله موږ خپل احکامات اسلامي قانونونه تعقیب کړو، او بیا موږ ته الله سبحانه وتعالی امن راکوي. زه به تاسو ته ووایم وروڼو خویندو چې اکثر خلک وایي ولې موږ باید دا کار وکړو چې تر څو پورې موږ امن او سوله راولو یا من امن او سوله ولرو. زه درته یو مثال درکوم. ته چې کله ځې یو کې ته، هلته به چپ طرف ته موټر چلی. چې کله ته افغانستان ته راځې یا جرمنی ته راځې، دلته په راست طرف ته موټر چلی. ولې؟ ځکه د هر ملک خپل قانون دی. که ته هلته موټر ته په راست وچلی، په ښي طرف ته وچلی، نو ته حتماً چا سره ټکر کوې، بدبختي سره مخامخ کیږي. که ته د هغه ځای قانون تعقیب کړې، نو ته به انشاءالله بختي سره نه مخامخ کیږي. په همدې شکل باندې که ته مسلمان یې، ته نشي کولی کفر په ځان تطبیق کړي او بیا ته خیر ته امید وساتې، زه باید خیر ولرم، آرامه ژوند ولرم، خوشحالي ولرم. کار نه کوي، ځکه ته چې په هر یو قانون کې باید هماغه قانون تعقیب کړي. که ته چېرته کافر یې او ته ځان باندې اسلام قانون تطبیق کړي، هغه تا ته کار نه کوي، ځکه ته باید اول مسلمان شي، قانون کې ځان دن نه کړي. دا نه معنا څه ده چې ته روژه نیسې وږې یې په حیث د کافر، ته زه روژه نشم وږې، موز نه کوې، عبادت نه کوې، نو ستا روژه خو بې معنا ده. ته باید اول مسلمان شي. په همدې شکل باندې که ته مسلمان یې، الله سبحانه وتعالی وایي چې دن نه شي اسلام کې مکمل ډول باندې، یعنی تاسو نه کوئ نیم مسلمان یم، نیم سیکولر یم، نیم لیبرل یم، بیا مسلمان کیږم. نه، کار نه کوي. نو په دې منطق باندې په حیث د یو مسلمان موږ باید مکمل اسلام تعقیب کړو، نه چې څه شی موږ انتخابو په ځان تطبیق کړو، څه انتخاب کې دا نه تطبیق کړو، دا بانې لټو او دا تطبیق کړو، ځکه زما شهوت او زما نفسیت دې بخش د اسلام سره راسي دی. نو دا هیڅکله کامیابېدی نه شي. زه د الله سبحانه وتعالی نه دعا کوم، خواهش کوم په عاجزۍ سره چې الله دې زموږ ملک کې خیر او برکت راولي، او زموږ ځوانانو ته، ځکه رسول الله سلم همیشه ځوانانو ته به ډېر زیات تم و، زموږ ځوانانو ته دین په زړه کې واچوي او د دین په ستنو باندې ودرېږي، همیشه د پاره عدل او انصاف ته آواز اوچت کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.